دا خبيث مګیر ک نو خړې سترګې ناشته دا وګور خبيث خبيث شرمې کنه سړې په خله وول یالته کو دا څه ورته کښ کې پر غسې مې ولې خبيث اوس خو سوې کنه ګیر یالته وګور دا خو امارات ته ګیره خدای جواب بسنګ ورکه دا څه به کښ کې ورته کښ کې دا خبيث کښ کې کښ کې وخې وخې دا خبيث پړګم په خطا کې دا بیا پړګې راته پړګې بیا چې څه تړلې خبيث دې دا غم وکړ خبيث خره شرمو دې و شرمو مزه دې ابتدا مردار کله کله وخې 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 سمې وخې وی وخې دا خبيث خبيث